ډاکټر صاحب، دا راځو چې را مونږه په داسې معاشره کې په داسې سوسایټي کې اوسېږو چې هر سړی خپله هم ډاکټر دی. جی صحیح دی، هر سړی خپله هم ډاکټر دی، د ډاکټر ته تلو ضرورت هم نه. صحیح دی، دا څومره خطرناک کېدای شي او څومره سودمند کېدای شي، د دې جواب پیلا راکړه. ښه، د دې آنسر به لږ ټریکی وي. ګوره، زموږ چې کوم نیاګانې دي، جی شو کنه، دے آر ویری ایکسپیرینس، د دې ایکسپیرینس ډېر زیات دی، تجربه هم ډېر زیات دی. نو صحت پورې هغه هم ټیک دي، صحت پورې هغه غلط دي. او جی، نو کومې خبرې چې ټیک دي هغه خو ټیک دي، او چې کومې غلط دي نو یو نو هغه ماشوم لپاره ټیک نه دي. کنه صحیح دی. او جی او جی، خو تجربه چې دی هغه ټیک هم کېدای شي، غلط هم کېدای شي. ټیک دی، خو څنګه چې ما وویل چې څه خبرې ټیک دي یو نو. صحیح دی. او مطلب دا دی چې زمانہ چې څومره بدلون یا کروټ اخلي، نو هغې سره کوم زړې فارمولې وي نو هغه ورسره هم بدلېدی شي. جی بالکل، ډیفینیټلی. نوې نوې بیماریانې راځي، د هغې نوې نوې توړ راځي، نوې نوې جوړ راځي، بیا چې کوم نوې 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 هغه یو وایرس دی یا یو بیماری ده، هغه هغه موده کې څومره سترانګ وه اوس څومره سترانګ ده، یا هغه ټایم څومره کمزوری وه اوس څومره سترانګ ده، نو دې سره اثر غورځېږي په دا. بالکل جی، او ټایم سره خو ګوره جی، ټیکنالوجي هم بدل شو. جی جی، نوې نوې بیماریانې رالو، چې کوم زړه بیماریان وو هغه ټریټمنټ رالو. لکه نن موږ 70 سال مخکې ګورو، د ډایبټیز علاج نه و، د ماشومانو شوګر علاج نه و. جی جی، بیا چې کله انسولین ایجاد شو نو هر څه بدل شو. صحیح، بیا پینسلین رالو، اینټي بایوټک، هر څه بدل شو. اوس هم هغه اینټي بایوټک چې دي، مطلب 20-30 سالو شو استعمالېږي، او بیا وایرس چې دی هغه هم پاورفل شو، بیا نوی اینټي بایوټکس رالو، وت د ټایم میډیسنز هم چینج کېږي. نو دا دی، بیا نوې بیماریان هم راځي او هغه علاج هم راځي. صحیح دی جی، صحیح دی جی، صحیح دی. دې سره مونږ بیا د خوراکونو او د اوریجنل او د پروویجنل خوراکونو هم خبره بیا کولی شي، چې پخوا زموږ خوراکونه څنګه وو، یا پخوا مونږ ته ملاوټ څومره وو، هغه څومره اوس خو ظاهري خبره چې پی مونږ ته چې د چې هغه سوچه پی ملو شي، نو مونږ چې خبره څوک دي شکر وایي چې بیا الله تعالی ډېر لوی نعمت دی. کنه جی، جی بالکل، چا یقین هم نه. بهرحال راځو، ډاکټر صاحب دا راته وایي چې د ماشوم جی پیدایش چې کوم دی، هغه څومره عمر کې نارمل ماشوم چې کوم دی، نو په خپل وخت کې پیدا شي، نو هغه څومره وخت تیر کی او هغه پیدا شي، نو هغه نارمل یو هغه ډېر سیونه چې کوم دی هغه متوازن. ہاں جی، 37 ہفتے چې دی کنه. جی جی، 37 ہفتے. جی جی، دا لیمٹ دی. صحیح، چې دینا ماشوم بارے نو هغه فل ٹرم بیبی دی، مطلب د موده ماشوم دی. صحیح دی جی، دین چې کم پیدا شي هغه د بیا بے موده ماشومي. صحیح، دا زموږ کټ اف لیمټ دی. ٹھیک شو جی، دا بے موده ماشوم چې پیدا شي، مونږ وایو چې وخت نه مخکې پیدا شو، نو د دې داغه په ژوند باندې څو نقصانات دي، مطلب په مستقبل کې، او داغه فائدې سي، او آیا داغه فورن ټریټمنټ ممکن دی یا نه دی ممکن؟ عدنان صاحب، دا کوشن خو د دې آنسر خو لک لینتھی بچی خوشی بہ کوشش کم چدا لائن کے آنسر ورگم ڈپینڈ کی چی معشوم پہ کم امودہ باندھے پیدا شو. صحیح، اس کا لندن خبروں کو نا التا چی 25 اور 26 ہفتوں معشوم چ پیدا شی. جی جی، التا کی سروائیول اشتا لگا چی، التا چی کم فیسلٹیز دی اور گورنمنٹ سپورٹ دے، آخر پہ وجہ چی دے معشوم سروائیو کولی شی. صحیح، اس رازو پاکستان تھا، دلتا جی 24 یا 25 ہفتوں معشوم پیدا شی، یو خو آگے سروائیول بہ ڈیر مشکل ہے، زکا چی فیسلٹیز نشتا نمبر ون، بیا فائنینسز پیرنٹس سره نہیں، فائنینشیل سچویشن دو نخ نہیں. صحیح، دا دو غٹ فیکٹرز دی. بیا 26 27 28 دا بیا کریٹیکلی، دا بیا ہم ایڈمٹ کو مونگو ہاسپٹل کی اور ٹریٹمنٹ شروع کو. صحیح، خو س سیزونا نیچرلی، چونکہ معشوم بے مودے پیدا شوے دا. جی جی، نو ہر سچ دے آگا ڈیولپنگ فیز کے دے، ہارٹ شو، لنگ شو، برین شو، نو ہر سچ دے آگا نازک دے. جی جی جی، کلچ پیشنٹ ایڈمٹ ہی نو انیشلی ہو آگا پھیپھڑے لنگ سیدھی آگا جوڑ شوے نے. جی جی جی، نو مونگا میڈیسن ورکو سرونٹا یا سرفیکٹنٹ. جی جی، آگا دوائی ورکو. بیا معشوم پہ وینٹیلیٹر باندھی، آگے دوران دا خطرہ ہی معشوم دا دماغ سے رگو نہ چیری، آگے کلا کلا یو نو ہیمریج پکے راشی، انٹرکرینل ہیمریج شروع کے لگ خطرہ ہی، ہارٹ کے پرابلمز، تو شروع فیز سے آگے ڈیر کریٹیکلی. جی جی جی، وقتاً فوقتاً معشوم چلو یہ کی گی آگے، سوری آگے فیز سے کریٹیکل فیز سے آگے ختمے گی، اینڈ دین سلولی اینڈ گریجولی بیبی چیرے آگے بھی آئی سی یو نہ بل روم تلا لارشی، اسپیشل کیئر بیبی یونٹ، اینڈ دین
مونگا مدر ته هند اوور کوم دا ټول پروسس لګي یو نو 1 مانت 2 مانت 3 مانت جی جی تاسو خپل انداز کول چې یو پیرنټس لپاره یو دا کټن پیریډ دی ڈیفکلٹ پیریڈ ہی اور دے بندے فائنینس ڈیٹ زیادہ لگی بیا چکم معاشم 28 ہفتوں والا پیدا ہے یا 29 اور 30 اگر سروائیول بیا خی صحیح صحیح